خفګان لري په زړه وایه لګیا شه وسوسې مې د ناکامه زړه ته راشي انتظار دې پریشان کړم راشه د احساس جذبې مې وپاره وپاسه مړ ضمیره په وجود کې مې ساساشه ما سره زما د بدې ورځې بخته تر د ګوره به د یو سم را په شاشه حق تلوسه مې نارې در پسې وکړې څه جواب خو بیرته راکړه رونماشه هر سړی تر خپله وسه مداري دی ناروا کارونه ټول په دوی رواشه په تیاره کې تپومه لاس درځمه راته نه ښکاري منزله که ویډیا شه که ته غواړې چې خبره زیاته نه شي راته رغاړې شه توصیفه را پخلا شه خورې زه خورې ته دا غرور بیا د څه خورې زه خورې ته دا غرور بیا د څه دا باڼه او لیمه اوف الله دا کاته خورې زه خورې ته دا غرور بیا د څه دا رڼا او تیاره دا رنګونه خواره دا توصیف وایي زه دا روانې اوبه خورې زه خورې ته دا غرور بیا د څه ما ته د حسن وایو زل د قربان وایي ما ته د حسن وایو زل د قربان وایي انکار دی وکړي خو په خپله د جانان وایي انکار دی وکړي خو په خپله د جانان وایي زما یقین دی که دوی کله هم خبرې وکړي زما یقین دی که دوی کله هم خبرې وکړي زما یقین دی که دوی کله هم خبرې وکړي دا حیوانات به طنز کې یو بل ته انسان وایي دا حیوانات به طنز کې یو بل ته انسان وایي انکار دی وکړي خو په خپله د جانان وایي د مایوسۍ رنځ به د کلي د حجرو نه وځي د مایوسۍ رنځ به د کلي د حجرو نه وځي د مایوسۍ رنځ به د کلي د حجرو نه وځي بنډار دې جوړ کړي څو ټپې خود یاران وایي بنډار دې جوړ کړي څو ټپې خود یاران وایي انکار دې وکړي خو په خپله د جانان وایي د سرمایې خدایان د ښې ډېرې روپۍ وګټي د سرمایې خدایان د ښې ډېرې روپۍ وګټي د سرمایې خدایان د ښې ډېرې روپۍ وګټي خو خدای لپاره لږ انسان ته د انسان وایي خو خدای لپاره لږ انسان ته د انسان وایي انکار دې وکړي خو په خپله
د جانان وای حساس زوبای تاوان د بنگلو منما حساس زوبای تاوان د بنگلو منما حساس زوبای تاوان د بنگلو منما زړه ماتولو ته هغه د هم تاوان وایي زړه ماتولو ته هغه د هم تاوان وایي انکار دی وکړي خو په خپله د جانان وایي ډېره مننه د شپې په خاموشۍ کې هم یو شور وي چې راځي د شپې په خاموشۍ کې هم یو شور وي چې راځي چې راشي د بلا په خوله کې اور وي چې راځي د شپې په خاموشۍ کې هم یو شور وي چې راځي بچیانې کمل کوا چې زر جنت تلاړ شي بچیانې کمل کوا چې زر جنت تلاړ شي داروستو جنتیان پتندی تور وچی راځي داروستو جنتیان پتندی تور وچی راځي ما وجنی د بلا په خوله کې اور وچی شیرونه دي چې که مجبورې د وادې مخې ته نو درېدی که مجبورې د وادې مخې ته نو درېدی نن به مې داسې بې سرې مخې ته نو درېدی او ما به په تا پسې د کم در سلام نه کوو ما به په تا پسې د کم در سلام نه کوو ته به د چا د کوڅې مخې ته نو درېدی ستا د رخصت په وخت بوسو شونډو سلګی ستا د رخصت په وخت بوسو شونډو سلګی کاش چې مې دغه سولازې مخې ته نو درېدی مفتی صاحب شعر دی چې د پښتنو په روایاتو مو قربان کړه مینه د پښتنو په روایاتو مو قربان کړه مینه زه د جرګې ته د شملې مخې ته نو درېدی او ای زړه د کم ای زړه د هرې حادثې د مخنیوي وکړه خو ای زړه د هرې حادثې د مخنیوي وکړه خو خدای خبر ولې د هغې مخې ته نو درېدی او چاته یې وی ما به ارشد د زړه نه ویستی خو هغه ظالم که مې د شپې مخې ته نو درېدی مضمون چې وینو د هغې عنوان به خامخا وي مضمون چې وینو د هغې عنوان به خامخا وي چې په پښتو کې غزل وینو ګران به خامخا وي کاش چې مو یو نظر لیدلی و په خپلو سترګو د دې راتلونکي نسل دا ارمان به خامخا وي د ما غزل کې د راټولې کړې د ژوند سندرې ته که پناه هم شوې خو دا دیوان به خامخا وي داسې سینګار د کړو د خیال په آینه کې ژوندون داسې سینګار د کړو د خیال په آینه کې ژوندون چې تماشې څوک کوي خیران به خامخا وي اوس په خوبونو کې هم مه راځه بدنامه به شي
اوس په خوبونو کې هم مرازه بدنامه بشي دا شعر به یاد ساتي د چا جانان به خامخا وي اوس په خوبونو کې هم مرازه بدنامه بشي دا شعر به یاد ساتي د چا جانان به خامخا وي یا دا چې ای د ګران زړګي ټق چودلې ښې یا دا چې ای د ګران زړګي ټق چودلې ښې د دې لفظونو لا زوال دوران به خامخا وي بیا بارانونه د سپرلی شو د اشنا خیالونه بیا بارانونه د سپرلی شو د اشنا خیالونه موسم که هر څنګه وي دا باران به خامخا وي ته د لمبو لمبو خالاتونه غونچې جوړوي ته د لمبو لمبو خالاتونه غونچې جوړوي خالق چې وي د دې غزل نو خان به خامخا وي او سپرلی له چا ویني ورکړی چا ترې وینې څکلې سپرلو له چا وینې ورکړی چا ترې وینې څکلې سوچ به پیو کي او خوږمن انسان به خامخا وي د اشنغر په ځمکه اوس تپن قاطي نشته دی د اشنغر په ځمکه اوس تپن قاطي نشته دی په دغه خاوره دی دا یو احسان به خامخا وي او شاهکار چې وي مازم چې وي ناصر ترکمه چې وي شاهکار چې وي مازم چې وي ناصر ترکمه چې وي نو ته یقین ساته چې ستا یاران به خامخا وي زما د زړه په کور دی ور نه لګي چې ستا د دنګې ځوانۍ سر نه لګي که څوک مې وژني لاس یې هم نه نیسم زما په یو حالت کې شر نه لګي او ستا پر راتلو شم له دیدنه محروم ستا پر راتلو شم له دیدنه محروم له خوشحالۍ نه مې نظر نه لګي زه په لټون د مینې هر یو لور ته ودرېدمه زه په لټون د مینې هر یو لور ته ودرېدمه خو کور ته راغلم واپس مې مور ته ودرېدمه زه په لټون د مینې هر یو لور ته ودرېدمه خو کور ته راغلم واپس مې مور ته ودرېدمه زه د بادار د رڼاګانو پورې نه ودرېدم خو د غریب به سوځېدلي کور ته ودرېدمه زه د بادار د رڼاګانو پورې نه ودرېدم خو د غریب به سوځېدلي کور ته ودرېدمه ما په ګرمۍ کې هم مزدور باندې زړه نه سېزلو خو یوه ورځ یې زه په خپله اور ته ودرېدم او دغه یو څو شعرونه چې غم باندې د یاره زندګي خورمه مار یم په خپل بچی خورمه غم باندې د یاره زندگی خورمه مار یم په خپل بچی خورمه او ستا د کلی کانو ته سجدې کوم هر غزار یاره په تندي خورمه او تا پسې دوزخ ته د جنت نه به راځي سړی تا پسې خفه نه مړه تا پسې خمري سړی او تا پسې به تیر شي زایدان د ایمانونو نه تا پسې خو نیم مسکې سلام راګرځوي سړی او تا پسې په غرونو کې مشکلې لارې سمانه تا پسې کشي پولیسي رات به هم وهي سړی او دغه یو څو شعرونه نور دي چې نه جومات له ورکړې نه مدرسو له ورکړې د قربانۍ سرمنې ټولې میکادو له ورکړې څه د بې سره خلکو سر نه جومات له ورکړې نه مدرسو له ورکړې د قربانۍ سرمنې ټولې میکادو له ورکړې څه د بې سره خلکو سر باندې دستار وینمه د سړیتوب تمغې ټولې نه سړو له ورکړې او خدای له مندر ته ځي عکسونه د کعبې خرڅوي په دغه ښار کې یو هندو د مصلې خرڅوي چې د وطن په جوړېدو کې لاسونه بایلل هغه مزدور اوس دغه چوک کې غبارې خرڅوي ډېره نشه ورسره ښه ډېره ده په درخاني لري نشه ورسره ښه ډېره ده مغروره ځکه دی پیسه ورسره ښه ډېره ده او دغه بشر سره د شر هر آله پرته ده مطلب مې دا دی چې وسله ورسره ښه ډېره ده او راځئ چې وخاندو ملګرو بنډار مه روانوئ که شپه تیاره ده خو مزه ورسره ښه ډېره ده او د دې محل په هر بنیاد کې بس جرم ښخ وي دا د جونګړو فاصله ورسره ښه ډېره ده او ریباره ورشه یار خبر که په کوڅه تېرېږم د ملاقات یوه شیبه ورسره ښه ډېره ده او واخله جانانه د سنگار ټوله سودا مې راوړه واخله جانانه د سنگار ټوله سودا مې راوړه شونډې پسرې که دنداسه ورسره ښه ډېره ده
او دوی به تیروتی وي تقسیم کې ګنې داسې نه ده دوی به تیروتی وي تقسیم کې ګنې داسې نه ده د خپلې خور برخیصه ورسره ښه ډیره ده او تلې راغلې هغه نه کوي هوښیار توصیفه چې څه خبره ده خفه ورسره ښه ډیره ده مننه او بل غزل دی چې منصف پړون شي تا خو غور په جواز ونه کړو منصف پړون شي تا خو غور په جواز ونه کړو قاتل لبرې کړو ګواه ته د اواز ونه کړو ستا د نفاق په فیصله مې ګمان ځکه راغلو چې ته لګیا شوې بسم الله نه د آغاز ونه کړو ستا د نفاق په فیصله مې ګمان ځکه راغلو چې ته لګیا شوې بسم الله نه د آغاز ونه کړو دوه مخي خلک دی باورن مې پچا هم ناراضي زه ملامته یم لیلا پتا مې ناز ونه کړو نوم د جانان را باندې بد لګي اوس څه دې وکړل دومره تذلیل مې چرته غیر سړي غماز ونه کړل او څوک په ګناه که چا وجلو خو سیزو یې ولې شاهکار صاحب څوک په ګناه که چا وجلو خو سیزو یې ولې انسانیته ادمزاتو د لحاظ ونه کړو څوک په ګناه که چا وجلو خو سیزو یې ولې انسانیت ادمزاتو د لحاظ ونه کړو د خپل فطرت خلاف ساتنه یې په ځمکه وشوه شعور د ځمکې لري باز ځکه پرواز ونه کړو توصیف ولې څه خفه خفه خیر خو به وي نن خو د یاره ترنم په خپل انداز ونه کړو په ځان د یقین نشته دی په ما د یقین شته دی شاهکار صاحب په ځان د یقین نشته دی په ما د یقین شته دی الله به دې زما کې په الله د یقین شته دی او زمونږ په جومات کې یو استاذ دی عنایته ښه قابل دی زمونږ په جومات کې یو استاذ دی ښه قابل دی تعویض پې درله وکم په مولا د یقین شته دی او غزل به ویم که تا که جانانه د ځوانۍ نه خوند اخیستی نه دی ما هم د خپلې زندګۍ نه خوند اخیستی نه دی تا که جانانه د ځوانۍ نه خوند اخیستی نه دی ما هم د خپلې زندګۍ نه خوند اخیستی نه دی او ما مینه کړې ده خو دومره دردېدلی یم چې لکه بیمار مې د ډوډۍ نه خوند اخیستی نه دی مننه ما مینه کړې ده خو دومره کړېدلی یم چې لکه بیمار مې د ډوډۍ نه خوند اخیستی نه دی درمان صاحب زه مې غربت دې لوپرۍ ته چېرته پرېښی نه یم ما د همزولو د سیالۍ نه خوند اخیستی نه دی زه مې غربت دې لوپرۍ ته چېرته پرېښی نه یم ما د همزولو د سیالۍ نه خوند اخیستی نه دی زه لا تر اوسه مجرد ګرځم ته نه یې خبر ما لا تر اوسه د ډولۍ نه خوند اخیستی نه دی مننه زه لا تر اوسه مجرد ګرځم ته نه یې خبر ما لا تر اوسه د ډولۍ نه خوند اخیستی نه دی هغې زما د محبت خواږه لیدلي دي خو هغې زما د بېوسۍ نه خوند اخیستی نه دی هغې زما د محبت خواږه لیدلي دي خو هغې زما د بېوسۍ نه خوند اخیستی نه دی دلکشه مونږ د غني فلسفې لوستي دي خو دلکشه مونږ د شاعرۍ نه خوند اخیستی نه دی د ژوند سندرو لمانې به د چا نه خوښېدې د ژوند سندرو لمانې به د چا نه خوښېدې پرښتې وې خو پرښتې به د چا نه خوښېدې د ساده توب د ساده خلکو د ساده وخت کیسې دا دیوالونه دروازې به د چا نه خوښېدې د بل دپاره به د ځان زرې زرې که بیا هم ستړي وجوده ستا خولې به د چا نه خوښېدې مننه د بل دپاره به د ځان زرې زرې که بیا هم ستړي وجوده ستا خولې به د چا نه خوښېدې تکنیکي دور و د توپ و د درزا کیسې وې په جنګ کې تورې او نیزې به د چا نه خوښېدې یا به پرې نه پوهېدل یا یې اختلاف لرلو د باچا خان دا فلسفې به د چا نه خوښېدې تا ځان له هسې د مرۍ رګونو پړسول ستا عنایته زمزمې به د چا نه خوښېدې د بل غزل یو څو شعره دي چې حیا کوي د مخ نه تربوزک وهي یوزي حیا کوي د مخ نه تربوزک وهي یوزي ښایست یې په ذهنونو کې چورلک وهي یوزي حیران یم چې د دومره مغرورتوب نه علاوه نه لویږي مسته نه چرته تندک وهي یوزي مننه حیران یم چې د دومره مغرورتوب نه علاوه نه لویږي مسته نه چرته تندک وهي یوزي داسې دي چې زه ځان ته زین کړی لکه اس زما په اوږو ناسته د چابک وهي یوزي داسې دي چې زه ځان ته زین کړی لکه اس
زما په اوږو ناسته د چابک وهي اوزي تیره تیره باڼه دا سیدي لکه چې اوف میخونه په سینه کې راته ټک وهي اوزي تیره تیره باڼه دا سیدي لکه چې اوف میخونه په سینه کې راته ټک وهي اوزي شکی مزاج درونکې دی زما د عنایت زنځیر د دروازې را پسې کلک وهي اوزي دا د بشیر احمد قاصر صاحب د کلام طرحه وه په هغې مې کلام لیکلو ترنم کې درته یو څو شعره ویم د حبشو سرتور سرخ قبل غلامه د حبشو سرتور سرخ قبل غلامه تا د مصر د تاجدارو داستان خخ که او د بیګاره مې تر مرګه خلاصې نشته د بیګاره مې تر مرګه خلاصې نشته چې بابا مې هدیره کې د خان خخ کړو دوه شعره نور چې سرخه دی که ساخه ده که زړه دوړم بې له دې څه نه لرم چې زه دوړم سرخه دی که ساخه ده که زړه دوړم بې له دې څه نه لرم چې زه دوړم ښه ته د حمید د خاورې ښکلی ښه ته د حمید د خاورې ښکلی ښه خلک خوله به درله نه دوړم او رایې کړه د اړې مېرمنې ووایه رایې کړه د اړې مېرمنې ووایه تاله پې دارو کو کور ته وړه دوړم نظم د دسمبر ځینې ملګرو خو اورېدلی چغې خیجي د هر کوره دسمبره چغې خیجي د هر کوره دسمبره دهشتګرده پښتونخوره دسمبره زه دې وویستم د زوره دسمبره لاس وځېږم ستا د اوره دسمبره او ښه ده د اړې ښه شوه د ګورکن مارکیټونه نورم ډیر شو د کپن امیلونه د ګلونو ښه خرڅېږي جنازو په قبرونو چې غوړېږي د اوبو په ځای سکو اوښکې جامونه نن د وړو نه ډېر خرڅېږي تابوتونه د بچي د غمه چڼ چڼ د غاسله په سینه مې په رو رو وخه لاسونه د بچي له غمه چڼ چڼ د غاسله په سینه مې په رو رو وخه لاسونه لاړ بدنام شولې مختوره دسمبره داسې څوک نه کوي ګوره دسمبره دهشتګرده پښتونخوره دسمبره چغې خیجي د هر کوره دسمبره او چې باغبان زما ګلچین شو د سرو ګلو د قاتل شو خوا سړه په قتلولو دا کنډر زما د زړه کړی دی خپلو پردي څنګه را رسېدی مې شي ترولو خلک ګرځي اخترونو کې په ښکلو زه به ګرځم دسمبر کې په سلو پېښور د ځان په وینو لمبېدلو دا تاریخ به تاریخدان څنګه لیکلو ستا تلې تندې ومه لږه په ځمکه ازاري شوې د یو موره دسمبره دهشتګرده پښتونخوره دسمبره چغې خیجي د هر کوره دسمبره او زه یو نوی مضمون ږدم د ژوند په باب کې د ګلپاڼو په ځای وینږدم کتاب کې چې دا ځمکه اسمانونه مې ګواوي د دنیا دا ټول قامونه مې ګواوي چې پښتون هم قلم خوښی ولمه پښتون کله زخم خوښی ولمه سان دې وایمه مجبور یم ملګرو خلقې ته نه خوند اخلي د سندرو سر شو کومه مخ وخم په زوره زوره سر شو کومه مخ وخم په زوره زوره چرته لاړې د نښو خویندو وروره او یو سپینګیری بابا چغې کې دا وایي ملا مې ماته شوله نوره دسمبره دهشتګرده پښتونخوره دسمبره چغې خیجي د هر کوره دسمبره ستا دا وینې به بې ځای نه ځي بچیه بدې خاوره به سپرلی راځي بچیه ستا دا غم به مې تر مرګه خوري بچیه خو د غمه خلک کله مري بچیه ستا قاتل ته زما نن هم دا پیغام دی چې پښتون ګورې په ځمکه داسې قام دی نه بدل چاته پرېږدي او نه پیغور یو په سل به درنه وباسي د دې زور که هر څومره راپسې کوي ملنډې ستا د یرې میندې نه شوې ګورې شنډې امتحان د پښتون ولې دنیا اخلي اندازه دې د ماضي نه زما اخلي زه خو ځکه نر بچي ته خوشحالېږم زما خاوره چې زلمي خوري نو سا اخلي زه خو ځکه نر بچي ته خوشحالېږم زما خاوره چې زلمي خوري نو سا اخلي او بل یخې مال اوره دسمبره بل یخې مال اوره دسمبره ما حسین لره پیغوره دسمبره دهشتګرده پښتونخوره دسمبره چغې خیجي د هر کوره دسمبره ډېره مننه چرته مې مړ نه کې انسان
څوکیدارۍ ته ناست یم چرته مې مړ نه کي انسان څوکیدارۍ ته ناست یم زه په خپل کور کې د خپل ځان څوکیدارۍ ته ناست یم او بچیا زه مالک نه یم ګینیزار او قربان بچیا زه مالک نه یم ګینیزار او قربان بچیا زه خو د دکان څوکیدارۍ ته ناست یم او عرفانه خلک مې کدو ته ځي پروا نه کوي زه په جومات کې د ایمان څوکیدارۍ ته ناست یم او څو شیره نور چې مال زندگی عذاب کړلی یو سړي عذاب ژوند لکه اوس خوند نه کوي ژوند لکه بیخي عذاب ژوند لکه اوس خوند نه کوي ژوند لکه بیخي عذاب موږ سرکشه کیږو بیا موږ له دې ساتي عذاب موږ سرکشه کیږو بیا موږ له دې ساتي عذاب ستا عرفان باغی نه دی ستا عرفان منی عذاب څو شیره نور چې تا چې په یارۍ کرښې راښکلي دي ما په زندګۍ کرښې راښکلي دي تا چې په یارۍ کرښې راښکلي دي ما په زندګۍ کرښې راښکلي دي تاسو پیدا کړی انساني تضاد تاسو د خانې کرښې راښکلي دي تاسو پیدا کړی انساني تضاد تاسو د خانې کرښې راښکلي دي هلته کې هلک هم کرښې راښکلي چرته چې جینۍ کرښې راښکلي دي هلته کې هلک هم کرښې راښکلي چرته چې جینۍ کرښې راښکلي دي او ځکه مې غربت عرفانه بدې شي د مې په ځوانۍ کرښې راښکلي دي مننه ډېره چناغ له خزانو باندې آباد دي شته وطن کې پښتانه ځکه برباد دي چناغ له خزانو باندې آباد دي شته وطن کې پښتانه ځکه برباد دي خدا یاد ساته غلام ورته ونوي پښتانه خو په زندان کې هم آزاد دي او غزل به وایم چې راته زړه کې د ستم پروت دی هر څوک سترو کې دینم پروت دی یو د غربت لو یې ګام ناخلم بل راته ځای په ځای کې بم پروت دی مننه یو د غربت لو یې ګام ناخلم بل راته ځای په ځای کې بم پروت دی ځوانه موبایل څومره ښه جوړ کړی خراب تراب درنه قلم پروت دی ځوانه موبایل څومره ښه جوړ کړی خراب تراب درنه قلم پروت دی خیر که بم نوره تباهي وکړله ولی میرات پکې ادم پروت دی خیر که بم نوره تباهي وکړله ولی میرات پکې ادم پروت دی ستا په تخلیق مې اعتراض نشته دی چاته مال زیات او چاته کم پروت دی قرار شعر کې د شوخي ځکه ده چې درته غږې کې صنم پروت دی او یو غزل به لویم بیا اجازت غواړم چې مال یې نوم راکړی تور دی ته پې نه پوهېږې چې یم پښتون مې رور دی ته پې نه پوهېږې مال یې نوم راکړی تور دی ته پې نه پوهېږې چې یم پښتون مې رور دی ته پې نه پوهېږې د کونډې زوی بم کې الوتی دی خاموشه ناسته دې خاموشۍ کې بلا شور دی ته پې نه پوهېږې د کونډې زوی بم کې الوتی دی خاموشه ناسته دې خاموشۍ کې بلا شور دی ته پې نه پوهېږې ستا خاموشي د نور څه نه ده خو کمال ته رسي په دې د دوه زړونو ټکور دی ته پې نه پوهېږې ته چې راوګورې نو نیم وجود می پاتې نشي ته چې راوګورې نو نیم وجود می پاتې نشي ستا په کتو کې دومره زور دی ته پې نه پوهېږې قرار ستا مات شوی ور راغورځېدلې کوټه په شړک باران او ستا انځور دی ته پې نه پوهېږې ډېره مننه روح چې بې قراره ګرځي زړه به څنګ په لاره ګرځي او د زړه مې اسویلي سازونه ذات کې مې پنکاره ګرځي او ذات کې مې لا هغه مستی هغسې خماره ګرځي درې نور شعرونه دي چې یاد کې چې د یار د حسن سا نه وي یاد کې چې د یار د حسن سا نه وي دې زړه کې به شور نه وي غوغا نه وي او زړه او ذهن یو بل نظارېږي خو زړه او ذهن یو بل نظارېږي خو مونږ وایو دا چې وي او دا نه وي او ماته د ښایست د اور را رسي ماته د ښایست د اور را رسي زما په برخه چرته هم رڼا نه وي خبر یم سړیا چې د نه خلکو په لار یې خبر یم سړیا چې د نه خلکو په لار یې زه هم له تا ویزار یم ته هم له ما ویزار یې خبر یم سړیا چې د نه خلکو په لار یې زه هم له تا ویزار یم ته هم له ما ویزار یې د کوم قام نصابونو کې چې باز او زمري وي
په هغه قام کې رحم ګورې زه مړ اوزګار څو شعرونه نور چې جون مې د نیمګړې افسانې په شانتې شوی دی جون مې د نیمګړې افسانې په شانتې شوی دی زړه مې لا دوران ادیرې په شانتې شوی دی دلته نفرتونه د میګو عمره بېسیاره دي دلته محبت د مار د خپې په شانتې شوی دی دلته نفرتونه د میګو عمره بېسیاره دي دلته محبت د مار د خپې په شانتې شوی دی هر پښتون ته سوال د اتحاد کړم دا ځکه چې خیال مې د بابا د نظریې په شانتې شوی دی هر پښتون ته سوال د اتحاد کړم دا ځکه چې خیال مې د بابا د نظریې په شانتې شوی دی د غزل مطلب یم چې ترسو مو د مزغو نه کرکه تښتي چې ترسو مو د مزغو نه کرکه تښتي تر هغې به مو د خپو نه ځمکه تښتي پیروزه به نو تا خاورې بختور کړي چې د لاس نه دې زما کونجکه تښتي پیروزه به نو تا خاورې بختور کړي چې د لاس نه دې زما کونجکه تښتي زما وجد ستا د وجد په شان نه دی چې د مال کې په څلور چورلکه تښتي مننه زما وجد ستا د وجد په شان نه دی چې د مال کې په څلور چورلکه تښتي حسینیم سمجوته مې فطرت نه دی حسینیم سمجوته مې فطرت نه دی خملخکر به رانه ټول بېشکه تښتي حسینیم سمجوته مې فطرت نه دی خملخکر به رانه ټول بېشکه تښتي دا چې خاورې نه باغي باغي غږیږي چې وخت راشي نو په دوه چابکه تښتي دا چې خاورې نه مننه دا چې خاورې نه باغي باغي غږیږي چې وخت راشي نو په دوه چابکه تښتي چې د مرګ فکر یې نه پرېږدي په ځله نو د ژوند د تماشو نه ځکه تښتي چې تر څو مو د مزغو نه کرکه تښتي تر هغې به مو د خپو نه ځمکه تښتي ډېره مننه څه شروع دي او دا څه کېږي مالکه څه شروع دي او دا څه کېږي مالکه بد کوي نیوای ښه کېږي مالکه د ګناه په لاره هم ځي څو ټکوله په لاهي مرسته ترې نه کېږي مالکه یوې مور د سر ویښته خرڅول ځکه چې ماښام له په دې وړه کېږي مالکه یوې مور د سر ویښته خرڅول ځکه چې ماښام له په دې وړه کېږي مالکه حق چې وایي که ملا دی که پنکار دی قتل عام یې په کاله کېږي مالکه اذیت که د وجود وې بیا هم ښه وه ګزارونه مې په زړه کېږي مالکه په غماس کېږي بلها د دیدن زیري په همدان د بلتانه کېږي مالکه څو شعرونه نور چې ډېره زیاته مننه پردی ښار دی پردی کلی بې اسرې یم شړق باران دی یخ نیولی بې اسرې یم پردی ښار دی پردی کلی بې اسرې یم شړق باران دی یخ نیولی بې اسرې یم پاڼه پاڼه یم سپرلی لار د سارم پاڼه پاڼه یم سپرلی لار د سارم سپور خزان یم رجولی بې اسرې یم تاسو چرته د معیار د قدر وړ یئ که هر څو یم ښاغلی بې اسرې یم تاسو چرته د معیار د قدر وړ یئ که هر څو یم ښاغلی بې اسرې یم بابا جانا په یتیم باندې یادېږم رانه قبر ته یې تللی بې اسرې یم درمان صاحب د دردونو اندازه مې د مخ کرښې د دردونو اندازه مې د مخ کرښې ستا فراق یم سېزلی بې اسرې یم سترګې پټې په خوله لاس کېږ د بازار دی زما زویه کښېنه غلې بې اسرې یم سترګې پټې په خوله لاس کېږ د بازار دی زما زویه کښېنه غلې بې اسرې یم د بلها خلکو د نیت له برکته پټ پات ګڼم خپل کلی بې اسرې یم د بلها خلکو د نیت له برکته پټ پات ګڼم خپل کلی بې اسرې یم زه همدان په تور ماښام د کاره راشم زاره چاو دی خوبولی بې اسرې یم په خاکسارۍ کې انتها کومه ستا د غرور نه ابتدا کومه په مینتوب باندې منکر شم ولې د زړه خبره برملا کومه ډېره زیاته
سره به خاندما خپلې سحرې سره به خاندما داینې سره به خاندما خپلې سحرې سره به خاندما ستا د کوڅې خاورې به باد کړم په سر ستا د کوڅې خاورې به باد کړم په سر ستا د کوڅې سره به خاندما خپلې سحرې سره به خاندما کېدی شي درد په دې برسېر شي پکې کېدی شي درد په دې برسېر شي پکې د زمزمې سره به خاندما خپلې سحرې سره به خاندما دروان صاحب شعر دی چې هره واده به دې رامخې ته کړم هره واده به دې رامخې ته کړم هرې وعدې سره به خاندما خپلې سحرې سره به خاندما دا ته چې څه کوې عباس یې کوې دا ته چې څه کوې عباس یې کوې دغې ډرامې سره به خاندما خپلې سحرې سره به خاندما دا شعر د پکې مسافرو ته ډالۍ وي چې ځان ته به ډاډ ورکړم د تلو په وخت کې ځان ته به ډاډ ورکړم د تلو په وخت کې د دروازې سره به خاندما ډېره زیاته مننه ځان ته به ډاډ ورکړم د تلو په وخت کې ځان ته به ډاډ ورکړم د تلو په وخت کې د دروازې سره به خاندما خپلې سحرې سره به خاندما د وخت له هر سړي نه کرکه وشوه د وخت له هر سړي نه کرکه وشوه زما ادې سره به خاندما خپلې سحرې سره به خاندما اخیری شعر دی چې زه عنایت دومره بې ساره نه یم زه عنایت دومره بې ساره نه یم چې د هغې سره به خاندما خپلې سحرې سره به خاندما ډېره زیاته مننه چې د مینې د پرچار خبره نه ده
بیا یې مه کوه د کار خبره نه ده چې بخښنه غواړم شعر مې شو چې خیر درایات چې د مینې د پرچار خبره نه ده بیا یې مه کوه د کار خبره نه ده محبت کول نشي خپلوشي د رضا د خپل اختیار خبره نه ده وزګار د هر کار وې چې کار مو بل څه نه وې وزګار د هر کار وې چې کار مو بل څه نه وې زه تا ته پکاته وې او ته ما ته پکاته وې زه تا ته پکاته وې او ته ما ته پکاته وې چې ساز وې او آواز وې چې نغمه وې زمزمه وې چې ساز وې او آواز وې چې نغمه وې زمزمه وې بیدیا وې خاموشي وې غني خیله زوته وې بیدیا وې خاموشي وې غني خیله زوته وې زه تا ته پکاته وې او ته ما ته پکاته وې زه تا ته پکاته وې او ته ما ته پکاته وې مننه جي ماښام دې اوس